دا یو ورو سوال کړی دی چې ما د یوې زنانه پیس کړي دي د هغې د بچو سره، یعنې د هغې یو زوی په ورځو کې ماشوم و، بس هغه له هم پی ورکړي دي او مال یې هم راکړي دي. بیا د دې ښځې خاوند مړ شو، د ده چې د کومې زنانه پیس کړي دي د هغې خاوند څه شو؟ مړ شو. وی هغې عدت پوره کړو، د بل خاوند سره واده وکړو، نو د هغه بل خاوند نه زامن وشو، نو د دې بل خاوند نه چې کوم زامن شوي دا زما وروڼه دي او که نه؟ د دې جواب به صحیح ولې؟ تا کوشش ښه وکړو، لکه دا خبره ډېره مزېداره ده چې دا پی د خاوند د لاسې، دا مسله بلکل زه منم. ستا داسې ورور نشي کېدی چې تا سره په مور کې شریک کړي؟ نشي کېدی. یوه ښځه ده یو خاوند سره واده وکړو، د هغه نه بچي وشو، خاوند مړ شو یا یې طلاقه کړه، د بل سره واده وکړو، د هغه نه بچي وشو، دا ماشومانان په مور کې شریک نه دي؟ دغه ښځه مور شو که نه شوه؟ چې مور یې شو نو دا بل بچی د چا پیدا شو؟ د بل خاوند نه. ځکه ښځې پیدا شو نو هغه د مور شوې نه وه؟ مور یې وه که نه وه؟ ته اوس هم نه وایې چې مور یې وه که نه وه؟ مور یې وه که نه وه؟ مور یې وه. دا که مور یې د بل خاوند نه بچي وشو، رور یې نه شو؟ رور یې شو د څه نه؟ په مور کې شریک. دغه یې جواب دی. که چېرته داسې څنګه چې دا رور وایي چې ما د دې زنانه په ایس کړی او 15 پېړۍ ایس کړی او 2 کالو کې دننه، نو د دې اولني خاوند بچي خو د دې وروڼه شو، او هغه خاوند یې څه شو؟ رضایي پلار دی، او دا ښځه رضایي مور شو. دا خو واضحه ده. هلته هغه سړی مړ شو، هغې د بل سره واده وکړو، د هغه بل نه نور بچي وشو، نو اوس د هغه خاوند سره د ده تعلق نشته، که شته ورسره؟ نشته. خو دا ښځه خو یې مور ده که نه؟ نو چې د هغې نه کوم بچي وشو نو دا د ده څه شو؟ د ده وروڼه شو، رضاعي وروڼه د مور د طرف نه. وامهاتکم اللاتي ارضعنکم واخواتکم من الرضاع. دې قانون کې دنه دا ټولې خبرې دنه دا یو قانون الله ذکر کړی، په دې کې دنه دا مسلې ټولې راځي، او حدیث کې راځي متفق علیه حدیث دی یا متفق علی صحته، چې په رضا سره رضاعت سره هغه څه حرامیږي څه چې په نسب سره حرامیږي. نو دا په نسب کې دا ضرور کېدی شي که نه؟ رشته کې چې کله راشي نو دی ورور دی په رشته کې که نه؟ دغه شان رضاعت چې کله مسله راشي په هغې کې هم دی د ده څه شو؟ ورور شو. والله اعلم.